أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دلتا زمان پدی ملکی، زمان پدی ملکی دلتا چې د اختر مونږ کیږي په دې عیدګاه کې، نو دلته طالبان نازي او هغه چاندې غواړي، نو چې دوی چاندې غواړي په دې چاندو په دې جهاتونو باندې ای افغانستان د پښتون وطن تباه او برباد کو، نو دوی درته زوم چې دوی له چاندې مه ورکوئ، خو دوی له چاندې ورکوي او صحیح جهاد کوي. فلسطین کې جنگ شروع دی او لاړ دي چې هلته اوس یې ښه موقع ده، اوس دې فلسطین ته لاړ شي، هلته جنگ شروع دی، هلته لاړ شي. دوی خو د کلمې رونه وژني، پښتانه دي، مسلمانان دي، تاسو که ځان ته مسلمانان وایئ صحیح جهاد کوئ، نو تاسو خو دهشتګرې وایئ، څنګه جهاد نه کوئ؟ چې صحیح جهاد کوئ لاړ شئ، په فلسطین کې هم جنگ شروع دی او هلته لاړ شئ. انشاءالله چې زه شم سلمان، زه سلمان شم، اصغر افغان شي، ګل پاچا شي، ان شاء الله چې موږ کوشش کوو، موږ وو چې کوشش وکړو د پښتون اواز چوت کړو، نو موږ وو ډېر کوشش کوو، اصغر افغان ډېر کوشش کوي، ټول کوي چې د پښتون اواز چوت کړي، او ان شاء الله، ان شاء الله چې ورځ به دا پښتون کامیابی ان شاء الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دلته په دې جومات کې یو کس پاسېدو او ویل موږ له چانده وکړې، ویل د اختر نه بعد کونړ نه اس ته غزا ده، ویل غزا نه ځو، خدای دې د غزا او سهلاک او تباه کړه. دلته په چا باندې غزا کې؟ ته په مسلمان غزا کې، ته په پښتون باندې غزا کې. دا چې پاڅېږي د احساسونه چاندې غواړي، دی له چاندې مه ورکوه، دی پښتانه وژني پښتانه، او دی موږ ته وایي چې تا غزا کوه. دا غزا څوک په پښتون باندې کوي؟ په مسلمانې کوي؟ دا وایي ستاسو غزا ده، یا خدای هم تباه او برباد کوي. او د نن نه بعد دی دهشتګرد دی، ټول دا ټول چې راجمع شوي دا ټول دهشتګرد دی. یو لم چاندې مه ورکوه، راپاسېږي په پښتون باندې غزا کوي. ته د کونړ نه اخېته په افغانانو غزا کې، ته افغانان وژني، ستا په دې ملک کې څونه کاپر اوسي، ته به یو دې غزا وکړه چې ته اوس هلته ځې په پښتنو غزا کې.